رچمان خار د رچمان په جوبن کیو ملګرو دلته راغلیو د جوبن څخه ملیدنه وکړه په جوبن کې وحشي ژوي نور داسې الوتن کې مرغان ما ډیر زیات زناور ولیده دلته مختلف زناور دغه جوبن چې دی ډیر ښکلی جوړ کړی نو ما د دې جوبن لنډ ویډیو جوړه کړه هیله ده چې تاسو ترې خوند واخلئ او د جوبن ننداره وکړئ.